دوستانو څو ورځې وړاندې د بیت الله شریف په حدودو کې داسې څه حالات او مناظر مخې ته راغلل چې د دنیا ټول مسلمانان یې ډېر زیات حیران کړل. دوستانو دا خو به ستاسو ټولو په علم کې وي چې بیت الله شریف د خطرې له وجې د طواف لپاره د څه وخت لپاره بند کړی شوی و، خو صرف په بره چت باندې د طواف کولو اجازت ورکړل شوی و. خو بیا په لږه پیمانه باندې لاندې هم خلکو ته د طواف کولو اجازت ورکړل شوی و، خو صرف هغه خلکو ته کوم چې د مخکې نه په مکه مکرمه کې مقیم او هلته د ډیر مخکې نه اوسېدل. دوستانو په زرګونو مسلمانان او په لکونو مسلمانان داسې وو چې هغوی غوښتل چې د بیت الله شریف طواف وکړي او دا یې په زړه کې یو لوی ارمان و. او په دې دوران کې چې کله هغوی دا ښایسته مناظر ولیدل نو هغوی ډیر زیات حیران شول. او دا منظر د شپې ناوخته چې د کوترو یو سیل د کعبة الله نه ګیر چاپیره تاویدو او طواف یې کوو. کله چې په لکونو مسلمانانو د سوشل میډیا په ترو باندې دا مناظر ولیدل نو ډیر زیات ارمان او خواهش یې وکړو او بې د شکه چې داسې به ویل چې زموږ نه خو ښه دا کوترې او پرندې دي چې بغیر د سویرې نه او بغیر د څه خطر نه د کعبة الله نه طواف کوي او دغه ښایسته ځای دیدار کوي او د خپلې مینې اظهار کوي. خو دوستانو اوس به ډېر ملګري دا هم وایي چې د کعبة الله نه هر وخت ګیر چاپیره دغسې کوترې طواف کوي او په دې ویډیو کې څه داسې خاص خبره ده. خو دوستانو تاسو ته د معلومه وي چې د کوترو شمار په هغه پرندو کې کیږي چې هغوی د شپې په کمه اندازه باندې ښکاریږي، یعنی د هغوی د جسم رڼا د شپې ډیره تیزه نه ښکاریږي او د هغوی د شپې نظر هم نه لګیږي، ځکه چې تاسو به دا هم لیدلی وي چې هیڅکله هم د شپې کوترې نه الوزي. نو دوستانو دې ته د کعبة الله د حدودو کرامت وایو، معجزه ورته ووایو او یا ورته د قدرت یو کرشمه ووایو چې د شپې په توره تیاره کې د کعبة الله نه ګیر چاپیره د کوترو یو سیل د بیت الله نه ګیر چاپیره چکرې وهلې او د سپینو رڼاګانو په شانتې پړقېدل. دوستانو که اوس څوک دا ووایي چې دا کوترې چا ویرولې دي او د کعبة الله په حدودو کې الوزولې دي نو د دې پرندې دا فطرت هم دی چې کله دا ویریږي نو د یو ځای نه والوزي او په بل ځای کې کینی. خو د کعبې نه په دې انداز کې طواف کول د کرامت او معجزې نه خالی نه ده. موږ دا فیصله په خپلو اوریدونکو او لیدونکو باندې ږدو چې تاسو په دې باره کې څه نظر لرئ. مهرباني وکړئ موږ سره په کمنټس کې خپل نظر شریک کړئ او د همدغسې ښایسته او معلوماتي ویډیوګانو په آینده کې د حاصلولو لپاره زموږ چینل خان کلیک خامخا سبسکرایب کړئ. ورسره خوا کې د ګنټۍ نشان هم ووهئ چې زموږ د هرې نوې راتلونکې ویډیو خبر تاسو ته درکړل شي او تاسو له هر قسم معلوماتو نه خبر وساتل شئ. تر بلې ویډیو درنه اجازت غواړم. د الله په امان.